السلام عليكم برادر رضا والسلام سراوت يو باري تنن موسيقى ري تيم دي 15 منتا پوسا 5 بجي دي موسم دير زبرداشت تنن او بكي لاغي وريزي را غلي ديرا كارمي واسور سي مخي موسم ياخشو بارون نمي كون دي مزدیګار ازون وشو داسې کوم لږه چا کاروای یو ریکارډینګ پکې جوړ کو موټو پټیو کې راوونی زبردست او لګي موسم یخته ټول وطن شین شو بوټي موټي راو دي کې ځنګل باندې کې چلته نه جوړ دي شوی دي ما مراون دي جوړه مونځه ته شي هغه ولا نو څه کوي راول بیا ریکارډینګ کوم موسم زبردست دی چې دا لړوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مینوالو کتون کو سوم راوم چې مسافر دو کتون کی دی پوښولې ای مو طرفا دې مو شل را پوښولې او ډیر ما شل ډیر پستا موسم دی اوسې دې مرشو چې کوم دې ویډیو کوي پوښولې نو زه کوزه مخ نه رولم بس سید احمد شاه ته چې چته لړوي بس دې الکونو سره نوستم او نو بس کورته سم پوښولې او لکه دې ټیم کې حقیقت دې دې خیر بارونو کې دې سخت به انت هوي دا چې پنځه بجې شپې پوښولې تر پنځه مو شپږو پورې دا چې ریزه خو ستري دي لکه میر وی خو یا لا قدرت تا ګوره پوښولې چې دا وره چې بیا تل تل په کوي مری ونی کې موسم کلی کې را کړی وی لکه ګرمي خو وی لکه لوند په ډیر وی کلی کې وی وی لوند په نسبت کلی کې ډیر کار کلی شه ډیر کلی ډیر شه او به ولې کنه بیا یخ شي او بل دا چې دا چې خوستا موسم دی کنه دا چې تورې وریځ راغلي دی پوښولې کنه خدا دې خیر او رحمت باران او ری پوښولې او ډیر خوستا موسم دی دا چې ګرمي به جوړه پېتا کاول زړې خورا پاولو پوښولې دا چې او چلی پوښولې چې مړه ډیر شاه او چلی او زه په مخه مشاخه الله مشل رب تو پر طول تو دیر امیر بونی شازی بگی خپل لغات او موسم بورا کی الا راخ مو کو ری سخت گرمی وا خاتلی وا چای سونه هو ما وشتي و دمت ټمپریچر زیو تو هایو مثلا دی رحمت بارونو کی پتہ نه یخشي پستا ولاګي بگی موسم ډیر زبردست دی Thank you.
دے گڑ مانوں کہ اگے تب تے جڑا اس اکلی مو تب کے ریو اگ ریکارڈ کو بڑی کاری کی سنگ اور اگ ریڈیو کو انجوائے کی یوٹیوب چینل سے لائک